الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الطائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. سورة آل عمران دريما سيبارا آيات نمبر 72 يعني دو أويايم ركو نمبر دي أتم لفظي ترجمة. وقال الطائفة هو يلي ويدلي من أهل الكتاب دي كتاب ولونا آمنو چي إيمان راوڑي تاسو بالذي پهغ كتاب انزل على الذين چي نازل کرے شوه دي پهغ کسانو آمنو چي إيمان راوڑي دي نو تاسو إيمان راوڑي وجه النهاري پا اول دورج کی وَكْفُرُوا آخِرَهُ او كفر وكي پاخر دورج کی لعلهم يرجعون دا دي دا پارا چی دوی واپس شي. يعني دا کم مومنان چی دي آغا وي چی تاسو دغو مومنانو دا دوکا کولو دا پارا سهار تیم ایمان راوڑه بیا ما خام تیم وای چی را منگ پی دیر سوچو کو دا دین ٹیک نده او ما خام ټیم بیا کافر شه نو دوی به مو وی شر او ګوره دغه خلکو تم پکې غلطیانې وخکارې دي زی چې موږ مو واړو لعلهم يرجعون کې دی شي چې دوی واپس شي. ولا تؤمنو او تاسو تصدیق مکوئ الا لمن مگر د هغه چا تبع دینکم چې تابعدار دی د دین ستاسو قل تو آیا ان الهدى یقینا صحیح هدایت هدى الله اغا هدایت د الله دے ان یؤتا احد ور بکڑے شی یو تنتا مثل ما اوتیتم پشان د هغه کتاب چې تاسو ته درکړې شوی دے او یحاجوکم یا بدوی جگڑو کی تاسو سرا عند ربکم پنیز درب ستاسو قل تو آیا ان الفضل یقینا فضل بید اللہ پلاس دا اللہ کے دے یؤتیه من یشا ورکوی چاہتا چھو غاڑی واللہ واسع علیم اللہ فراخ فضل والا دے پوا دے یختص برحمتی ہی خاص کوی پر رحمت پل سرا من هغه چا لرا یشاء چې وی غواړي والله ذو الفضل العظیم الله خاوند فضل دی لوی. ومن اهل الكتاب او بعض د کتاب والاونا من هغه څوک دی ان تأمنه کچرتا امانت ورکی هغتا بقنطارن یوی خزانے سرا یؤدیه الیکا واپس کوی تاتا یعنی روغ خزانے کے با ہم خیانتو کی. ومنهم من او بازی د دوینا حغت سوک دی ان تأمن ہو بی دینارن کچر امانت کے دی ور سرا یوا اشراف ہے یوا رو پیدے مولا ورکڑا امانت کی لا يؤديه إليك نيوا پس کوي تا تا إلا ما دمت عليه مگر هلا چه ودرگي پاغ باندي قائما ولاد هميشا دي وطا در نولوي نو بيائي كي ديشي دي تا واپس ذالك بأنهم دا پا دي وجه چه دوي قالوا واي ليس علينا نشتا پا منگ باندي في الأميين پا مال دا اميانو كي سبيلون سو گنا ويقولون او دوی جوړوي على الله پالا باندې الكذب دروغ وهم يعلمون او دوی پويږي بلا من اوفا بلکې چا چې پوراواله وک بعهده پلوس پل باندې وتقوا او تقوا وکړه
فإن الله يقينا الله يحب المتقين من كويد متقيان سرام إن الذين يقينا حقا كسان يشترون چه أخلي بعهد الله بوعدود الله بانده وأيمانهم وقسمون اخبلو بانده سمنا قليلا قيمت لغ أولئك ندا كسان لا خلاق لهم نشتاهت برخا پدوی بانده في الآخر نشتاهت برخا دوی لرا في الآخرت پاخرت کی ولا يكلمهم الله خبر بن کوي دوی سرا الله ولا ينظر اليهم او نبغوري دوی تا يوم القيامه پورز د قیامت ولا يزكيهم او نب پاکوي دوی لرا ولهم عذاب اليم دوی لرا عذاب دردناک ده و ام منهم او باز د اهل کتابنا لفريقا اي وادل يلون السنتهم چراتا وي جبخ پلي بل کتاب پلوستلو د کتاب لتحسبوه من الكتاب د دې د پارا چت په ګمان وکي د کتاب د الله وما هو من عند الله او نه ده هغه د کتاب د الله نه دوی د خپل خبرې د ستاو را تاو کی عربي بدل وی ستا ګمان دا سرا ولی چیر دام وحیدا لکه زمنګ مولایان چې حدیث وی وی چې دام وحیدا نو دوی وی چې لتحسبوه من الكتاب دوی دا جب تاویره تاوید دې د پاره چې ته ګمان وکې چې دام د الله کتاب ده الله فرمایي وبا هو من الكتاب او دا هغه د الله کتاب نوی یقولون او دوی وی هو من عند الله دا هم د الله د طرف نه ده حالانکه الله فرمایي وما هو من عند الله حال دا چې هغه د طرف د الله نه نه ده ويقولون او دوی وی على الله پا لا بانده الكذب دروغ وهم يعلمون او دوی خپویگی ما كان لبشرين ندی مناسب هیچ انسان تا ان يؤتيه الله الكتاب چه ورکڑه وی اغتا الله کتاب والحکم او پود دین والنبوة او پیغمبری ثم يقول للناس بیا دیده وی خلق تا کون وی بادن لی چه شه بندگان زما من دون الله سوا د الله نه ولكن كونوا لكن شيطان ربانيين الله والا بما كنتم تعلمون الكتاب پدې وجه چې تاسو خود نه کوي خلق تا د کتاب د الله وبما كنتم تدرسون او په سبب د دې چې تاسو یې پخپلهم لولای ولا يأمركم او حكم نكوي تاسو تا ان تتخذوا چه تاسو ونسي الملائكة ملائك والنبيين و پیغمبران اربابا معبودان شارعان دا امر نکوي تا تا چه تدغونا خدایان جوڑ کا ايا امركم ايا حكم كوي تاسو تا بالكفر پا كفر کولو بعد اذ انتم مسلمون پس دا غنا چه تاسو مسلمانيه وصل الله تعالى على خير خلقه محمد و آله و صحبه اجمعين دا کافی ذکر ده پرون میں اعلان کرده و چه سبا درس نی نو کده شی دیر کسان نوی را غلی انشاءاللہ سبا نبا بیاوی وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين نوى سبقم نور نوائي.